إن الله اصطفى آدم ونوحا واستفسير فعقيدة نسوارا باني شروش دلتوي تقول عيسى عليه السلام دا ابن الله ندي دا الله زيو تمو عينا زولي أو إلههم ندي بل كده خد إنسانان في سلسلة كيو إنسان راغلي دي بشر دي أو دي بشرية ابتداء دا آدم عليه السلام نشغل دا خاندان دا آدم عليه السلام نرى روان دي إنسانيت تردی پرش د آل عمران خاندان راغ او د آل عمران په کورنۍ کې عیسی علیه السلام پیدا دی دا د انسانانو په سلسله کې راغلی دی نو دا څنګه ابن الله توای ان الله اصطفى یقینا الله تعالی غوره کړو آدم علیه السلام و نوح علیه السلام و آل ابراهیم او کورنۍ د ابراهیم علیه السلام و آل عمران او کورنۍ د عمران صاحب علی العالمین په زمانه د خپلو مخلوق تخبلي زماني په مخلوقات باندې عالمين مراد هغه خلق دیش په زمانه کې په هغه زمانه کې د وچت خلق تیر شوی د وچت خاندانونه آل ابراهيم ديك اسماعيل عليه السلام د ابراهيم عليه السلام چې کوم زوی دی اسحاق عليه السلام او يعقوب عليه السلام دا ټول به داخل او تر د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم پورې او آل عمران ديك مريم عليه السلام او عيسى عليه السلام داخل الله دا غره کړو نو په دې سلسله کې په دې آل عمران کې عیسی علیه السلام به راغلی دی لکه رسول قصه ذکر کړي عبدیت د آل عمران ذکر کړي چې ګور عمران سه داغه بیبی و او داغه نه مریم پیدا شو عمران سه چې د مریم علیه السلام پلا او بیا داغه عیسی علیه السلام پیدا دی نو د انسان په سلسله کې راغلی څنګه وته تاسو ابن الله وای ذریتا دا خو ذریت دی او نسل دی بعضها بازر دوی پیدا دی من بعض بازونا بعضها من بعض دا من دی اتصال دا پار رازی یعنی متصل فی القرابة والنبوة و نبوتا پا قرابتا فقل ولیک متصل دی او بل سر نو دا غرنگا دا دی قرابت دی پا توحید و پا اخلاص کم دی کم یو بل تنیز دی خو گور داوی نسل انسانی دی ذریتا دا خو انسانی نسل دی بعضها بعض ربي پیدا دي من بعض لبعضنا والله الله سميع عليم هر ساوري پوئے دے پارس باندے اذ قالت امرات عمران مقی خوئے لئے استفاء ذکر پر ان الله اصطفى دو غروالی نبادو لوس عبدیت ذکر کی دا آل عمران دا عمران سے دا کورنی تذکر و شروع کی گئی دے دے چی دا سنگ خیستا کورنی و دا اللہ عبادت بے کو دا اللہ بندگی اللہ تجڑگانی اللہ تزارگانی وبدأت كورنة عيسى عليه السلام پیدا دي الدغة تذكرة وسكي إذ قالت امرات عمران آبا وقت چويلو بي بدع عمران سيم قول أول حالات دا مريم بذكر كي عليه السلام تفسيري بيبع حالات دا عيسى عليه السلام ذكر كي تفسيري دي آيات كي دا عيسى عليه السلام دنيا عجز ذکر کوي عبدیت چې دا د مریم علیه السلام مور ده او د عیسی علیه السلام نیا جوړي دا حامل و خاوند دی وفات شو عمران سره او دا غینه حامل و بچی و او دی بچی باره کې دعا کوي یا الله ما له یو زوی راکا زه به نظر کوم ستا د دین لپاره آزاد مې بیت المقدس خدمت وکړي بس تاسو دې ته سوچ وکړئ کوم ولیه ده دا هغه ولیه ده چې په قران کې تذکره شوې او دا هغه ولیه ده چې د مریم علیه السلام مور او د یو عظیم پیغمبر نیا ده خو په غیب باندې پوهه ده نه او تصرف او اختیار شته نه غواړي زوی او شوی صدق شوی صدق لور مستګوره مریم پیدا کی او دا وی یاله زوی را معلومه شو چې الله رب العالمین د کوم ولی او بزرګ نه مجبوره نه ده دا کوم خلک بغتی وای کړه بغتی به نه مانی ته قران ناقیده یاد کړه د پیغمبرانو په سلسله کې د پیغمبرانو په کورنۍ کې ده د دې ټول
خاندان پیغمبري خاندان دي. او دا ډیر الله ته نږدې د دومره الله ته خوخه ده او د دې د عبادت الله ته دونه محبوب شوی دی دومره غټه ولیه ده چې الله یې په قرآن کې تذکره کړې دا اوس چې پتا جنډې ودرولې د دې نومونه خو په قرآن کې اثر راغلی نه دي او دا په قرآن کې ذکر ده اته دا زوی ورکوي او بل لیونی ښه کوي او بل دا کوي او بل دا کوي الله وي دا په قرآن کې درته ذکر کوم زوی غواړي خو ور مې نه کړ دا زما خوښه ده الله رب العالمین چانه مجبوره نه دی قادر مطلق ذات دی نو دا غي عاجزي ذکر کوي دي کې مرد دې پنه سواراو چې کائناتو کې تصرف زما روان دی د بل چانه دی او ما سره به عیسی علیه السلام دا مور نه شریکو ځکه دا ټول خاندان زما عاجز دی او زما بندگی کړی اذ قالت امراته فاوخ کی وچ ویلو بیبی عمران د عمران سے د عمران سے بیبی سوا د دې نوم راغلی مفسرین حنا حنا بنت ماتان دا د زمانی نمونه دی دا چې کوم دې دې سوال او زاری کول رب یا زما رب انی نظرت لک یقینا ما نظر کړی دې استاد فارا ما نختمه کړی استاد فارا ما دا هغه بچی په بدنی چې زما په خېټه کې دی محررن چې دا آزادی د دنیا د کار نه ودا زه دي زو به دې باندې دنیا کارونه نه دین نه معلومی کې چې دې د الله د دین څومره مینه خلک وي بچی راکې الله چې زما خدمت وکړي دا وی نه الله بچی راکې چې ستاد دین خدمت وکړي زما دین نه کوي زما له طرف نه دی آزاد د سیم مور با کم زیکی نشنا جذبه ده نشنا عجیب خیالات دي سمرا عجیب دعای کړ یا الله مال بچی راکا استاد دین لپاره آزاد دي ما نظر وکړ بزان باندې او بس د بیت المقدس خدمت وکړو د دین خدمت وکړو د الله بندگی وکړو فتقبل مني يا الله ذا زمان قبول کا ګور الله د قبولیت دعا وکړو انك يقين انت يا الله انت السميع العليم يا الله تار ساورې کوې پار سواندي فلما وضعتها اصبر وضعتها کده دي ها زمير راجي دي حرف د ماته په اعتبار د معنا باندې الله وي چکلې اغه وزيګو کنه اغه چا د سب بارکي دعا کوله چې زوي بنوش چې وزيګو يې ربا زه زما لور وشو اخو زوي بنوش اخو مين لور وشو خو ګوره نا شکرین کوي زمون د دې جاهلان خو زو بشانته نه چې دا جاهلان خزي وکور کې چې لور پیدا شي کنه د کله وته جړ ته وګ دي کور کې مړ شي دا کوم مړ شي ماشوم پیدا شي شکر کوو چې الله تعالی یو روح جوړ انسان درک او د څه قمقلی خزي شتا د څه خواخیانه بدبخته چې دین ګوري لور وشي کنه نو کنځل ورته کوي را دی په دې ورته سیو چې بیا ګوره لور وشه نو دا دی په خپل جوړ کړی و دا دی په خپل جوړ غیب خو خو چې زما زوی شه او تاسو لګي را دی په دې وته هم خو راځي چې مې کته چا د پنجاب دی او زنانه به چرته د درې نو مې مخ کې شه نو یو بل ورشه ولا ټول کور راګي را کړی و دا ټول بدني کې شین کړی والو والو باندې غریب د مرګ حال لور واستي دومره ظلم د انسانيت نه پریوتی کارونه کوي دا بازي خلک هدي خلقو په الله او پر رسول او ایمان نشته هدي وجنا دا د الله خو خدا د الله یو لوی ولیه د زوی غواړي خو الله ولا ورنک دي کده الله جدا حکمت ولا کده رس تو ذکر کی الله او ته خپل تسلی ورک چې ګورا دا کم زوی چې دا نور میچ در کړه کو زوی دې شوی دومره کمالات به کې نه وي ګورا ولی ځکه دا دینه مریم جوړه شو دی لور نه او بیا دا غی زوی پیغمبر شو عیسی علیہ السلام الله خبر کار کنه آشنا حکمت کن نو دام نا شکری نه کی چې الله دا څه چلو ته ګور دې سی وشو دې خو دم ری ویل چې الله دا خو زما نور پیدا شو نبی ولا دعا وکړه نو می مل کې خو دعا یې وکړه نا شکری ونه کړ ډیر نیکه زنانه ده ته تو اوس ګوره فلما وضعتها کله چې وزه ګولا خیل رقالت دی ویلې رب زما ربا اني وضعتها انثى يقينا دا خو ما وزيګه ولا زنانا زما لور پیدا شو والله الله چې اعلم خو په يوم بما وضعت پاغه سمانه چې دی وزيګه ول دي چې کوم اولاد وزيګه ول لور الله په خبر اوس الله رب العالمين فرمای وليس الذكر او نو اغه نارینا چې کوم دی غوخته او په دعا کې کل انثى پشان دا غزنانه چې ول ورکړې شو وليس الذكر من الذي طلبت
کل انثى یعنی التي وهبت نو هغه نارینه چې هغه دې طلب کړ پشان دا هغه زنانه چې دا ول اوس ورکړی شو معنا دا ده که زوی شوی هم دی دومره کمالات به پکې نه وی لکه دې لور کې چې ول الله شي کله کله زنانه یې کمال به ګډېری کړ بعضې خلک چې بی دینه یې د قرآن سره لوبې کوي کړ یو وخت کې چېرته د الیکشن ورځې وي نو د زنانه د حکومت د ثابتولو لپاره یې دا آیت لیکلی هنډبیلی تقسیمه ولیس الذکر کالانثی سړی ګوره د ښځې په شان نه وي ښځه ته وایي ښایي شابه وټ ورکوي ښځې الله تباک دلته دا خبره ده قرآن سلوری کوئی خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں پخپل اخپل گندا عقیدہ و نظریہ نہ بدلے قرآن بدلے لگے دا خبر دا کمی زنانہ بارہ کے دا دا استاد لیڈر بارہ کے نہ دا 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 مریم بارہ کے اللہ دا ٹکے دا خلق را لگی کی تاسو وقتی میں ہوئی لیکن متشابہات نے استدلالات تے اور قرآن غلط مطلب نہ رو بس دلتا اللہ فرمائی آغا نارینا دا دی زنانہ پشان نو کم کد دی زنانہ نارینا بچے شوے ایک بد دی زنانہ پشان صفات نہ کم چ مریم کی دا مطلب دے دا ادا قانون دے کلا کلا دسی کی او سم زم معاشرہ کی دسی کی یو سرے و اللہ بولا خط کڑ زامن ور کڑی خصیت من گئی لور میں ور کڑی پلور کی ودا زامن نہ کمال دین ازوی کی ودا کمال نہیں لکا لور کی چ تقوا ب کی دین ب کی حیا ب کی خیر ب کی فوری ب علم ب کی ازوی نے میرا سر خیر نہ فوری کی غریب لو پٹی سی بارم نہ مر دا خدا اللہ تقسیم دے کله کله کیږي دا تقسیمونه دي الله رب العالمین وسوی نوم لګی دي ته آداب وای وینی سمیت او هاو یقینا ما دی لنم کې خود مریم مریم یا الله دې نوم مریم شي وینی سمیت او ها مریم مریم معنی څه ده دا غی په لغت کې دې معنی ده عابده د الله بندگی کوونکې خپل نوم قانون دا دی چې حدیث کې راځي ماشوم پیدا شي په و مورز دا غي حقیقت په کار ده او نوم کې خوده په کار ده نوم ولا په کار ده چې والد صاحب کې پلا خود ته پلا نشته وفات ده نو مور ولا نومي خلې مریم بل دا راځي دینه معلومیږي دا چې ماشوم له بخنو مونږ دي حدیث کې راځي ماشوم له دې نوم کې دی چې دا غي خمانای ځکه په دې باندې وته قیامت پر ورځ باندې आवाज کوي دې نوم کې دی چې مزیدار نوم له پښتانه سره عجیب عجیب نومونه دي تعجب به وکړي ناشنا ناشنا نومونه او به چرې قبایل طرف ته لاړ شي عجیبه نومونه به واوري ته به ورته حیران شې لکه دا نومونه بیخي قات شو ختم مبصر دا یو پاتې شوی او هغه دې غریب راغه چې بل دا ولا ولا چې دی لکه دا نوم کې جنې له به ناشنا نومې حیران به ته پاتې شي صحیح نوم کې خو ده پکار او رسول الله صلی الله علیه وسلم به وایي چې څوک ولا راغه نوم ته پوس به ته کوو چې نوم ته پوس به ته وکړو چې کله به نوم غلطو غلط معنا او په کې یا ګډیره مبالغه و نبی ول بدل غټ غټ خلکو لیم بدل کړي ما شمان لیم بدل کړي نه دا نوم نه دا نوم بدلول په کاری چې کله غلط غلط معنا یې یو کس هغه خپل لور له بصالحان نه خو هغه په لسی بار کې تیر شو کار و بصالحا دا ټکه په چرته خلګې دل اله کړه چې کوم ټکه قران کې راځي ته بدلی نه نوم جوړه زم خلک دومره نه کوي بس علیہ خلطہ مطلب دے دزمہ کی پیاز او دا نم تک لور بانے گی دا سنم دے جتا کیا خور یہ رو ایمان دیر خستنم کتلے مگر جدا سنم بے کتلے وی بس علیہ نم نی پی خیر دسی ندہ پکار چی پا قرآن کی کم تکے گوری بس آگا اغیر نمونہ جوڑے دسی مکہ عالم للار چا تا پوستی ہوتا چی دی نم مانا سدہ سیدم کی خود پکار وینی وعیدو ہاو یقیناً ز پنای غواړم د دې خپل لور د پاره به کا پتا باندې یا الله ز د دې خپل لور دا ستا په پنا کې درکوم و ذریته او د دې د اولاد د پاره پنای غواړم مینه شیطان الرجیم نه شیطان رټلی شوینا څومره خیاره ده خا د خپل لور او د دې لور بچی دومره لري سوچ کړه یا الله دا خپل لور د دې لور چې کوم بچی کیږي هغه د شیطان نه وسات محفوظ دي دې ته وینې کان خلک نا شکر ټکی ګډ وټ ټکی نه وای د الله رب العالمین نه خف شاله د خر ازید به خپل لور باندې دی وجنه حدیث کې راځي دی مور به دعاګان ډیر کولې د مریم او چې کله مریم علیه السلام پیدا کېده شیطان سکونډار نه دور کړ حدیث کې راځي هر ماشوم چې پیدا کیږي دا چغه چوي کړه ماشوم دا چغه شیطان له راوړي سکونډار ته ولاګي دا ماشوم ځکه جوړی پیدایښ په وخت خو مریم هغه صدا کار نه دی شوی
او د عیسی علی السلام سره دا کار نه شي دا د نخص نه محفوظ دي شیطان به څنګه نه لګوي دا د دې دعاګانو د وجه نه مور دعاګان ډیر کوي نو سوال ته ځین کې راځي هغه حدیث کې علما سوال کوي چې ول رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عمر ته ډیر اوچته هغه سره څنګه چل شي نا په حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما شیطان خو اسلام قبول کړی اخو سبل شر ما مالا دا هغه نه په التم اسلم یا اسلمو دو قرات علماء کوي کم شیطان چې ما سره دی نو یا الله رب العالمین ته سالم او روح ساتل او یا دا چې هغه اسلام راوړی دی هغه ته وجوده فضیلت ملاوي فتقبل ربها بقبول حسن ګور د مور دعا قبول شو دي دا معلومیږي حدیث کې راځي مور پلار لا پکار د چې بچو ته دعاګانې کوي خیرې دي نه کوي مور پلار دی بد دعاګانې نه کوي بچو ته ځکه وی کې دی شي چې تب بچو ته خیرې وکي او دا به د قبولیت ټیم الله به ډایرک قبول کوي به ومته پریشان بعض خلک دا خاص کر دا خزي ډیر د خلینا خلاص بس ماشوم بالا معمولی سغلتی نه کړ وی الله دې په ټرک واله کوي په بل سم څه کلم نه ټرک په ټرک واله ای پټرک نه چې معمولی غو نه درځي بار خړلې کنه به وته سینه وای الا اذا همړ شوه دی وای خپې ماته شو چې به زر زر ډاکټر لور سره چې معمولی غو نه نه پیولې دلګ به وته ټینګيږي نه کاسي په دې زما کرا پرې وای الله پاتې دا ټرک پیرا وکی په ځان باندې کوي ادي کوسه کې ورځ زر روانه مالته یو ابای و نو سې ورکه شوه پای په سي ګرځیدا یو نه تاسو قبول نه زرا ما سچې غریب ډیر اوتره وای خدای دې ورکه کی وای یو لو نو سوي له ورکه شوي دا اول یو ته خیره وکړه خدای دې ورکه نو مالې ته بس نور هم ورکه نو ته خیری کې لګي چې خدای دې ورکه کې نو ورکه خدای به بس له ګرځي کور ته لاړه شکر زموږ دې خلق دې خلو کې د خیری پرتی دې د زنانه او بس دا خیری بکې او بد دعاګانې بکې دا نه د پکاره بلکې خپل اولاد ته چیرې دعا پکاره دې عرب د زنانه چیرې اوی دې سي کوي چې ما شوم رانه او کینو چې ډیر مور غوسه کوي الله دې ته هدایت وکړي الله دې ته هدایت وکړي دا خلی او دې سي عادت کړی دې زنا تربیته ولې سي کړی هو سوي دعا کوي دا قار د لاس هم د خلی نه دوار او زی ازمنګه کمی کوزي دې سي زنا نه ښکاری چې چرته به ډیر په قار شي ما شوم ته دعا کوي الله دې ته هدایت وکړي الله دې خکا او الله دې نیک سره دا به ډیر کم د سي زنا نه خبره وکړي کنی اکثر بس خیره که ایره دی با دیو نو دی دعا وکڑلا نو دعای قبول شو فتقبلها ربها بقبول حسن دا تفرید با دی مخی دعا بان فتقبلها نو قبول اکردی مریم لر ربها رب دی بقبول حسن پا قبل اولو خیستو بانده دعای قبول شو او مریم چو مریم ام اللہ قبول اکردی دبا و انبتها او راوی ټوکول دا مریم نباتن حسنن فرا ټوکول خوستو باندې مریم الله راو ټوکول په خوست را ټوکول ان دې سی ورا غټې ده لما شوما دا مریم لکه بوټي چې را ټوکېږي لکه بوټي چې زر زر خېږي خوستا دا سی ورایلو یدل نو دلته مفسرین وای وای دا به په یو ورځ کې د سی لیدل لکه بل بچي چې په ډیر وخت کې لویږي دا په یو ورځ کې دا غینه زیته لیدل الله رب العالمین د بدن برابرۍ ول ورکړه زیادت او نقصان بکې نه بعضی وې دې معنی دا چې په خلق او خلق کې بهتر لوی شو ظاهري بدن مخکل او اخلاق مخسته په دې کې الله رب العالمین راوټ کول او عفت او پاک دامنی ورل الله ورکړه وکفلها زکریا او پالنه کوله د دې مریم زکریا علیه السلام زکریا علیه السلام چې د دې مریم د ترور خاوند د مور د طرفه د زکریا علیہ السلام بی بی او د مریم علیہ السلام مور دوانه خوین دی زه ترور خاوند د خاله خاوند دی نو دا غیر په کور کې د دې خپل وفات شو نه غوړه تربیت کو او ته د دین اندازه ولګوا چې د چا تربیت د پیغمبر په کور کې وشي دا سمره نه کوي کم تربیت بشه چې پیغمبري تربیت الله اکبر نو چې وې زکریا علیہ السلام برا عبادت خانه ته دې ته د تعلیمات ورکول عبادت او طریقې به خو بچي د عبادت کوا دا ذکر کوا دا کوا دا دې پسې به کمره بند کړه چېرې بابا چې کتل به د مریم خواته به میوه پرته الله اکبر ناشنا میوه او به موسم میوه دا میوه موسم به
زكريا علیہ السلام به تپوس کو چې تا میوې د کم زیره تعالی راغی مریم نه خودن ته شکر اغلی دي زما د کور ته د عبادت خانه ته او نه د دې میوې موسم دی که شکران شنو موسم نه هغه وته لري من عند الله الله طرف نه راځي نو زغم سو ګوره منو چې ګوره ما د عبادت کوم چې ګوره میوې پرتی او دین دا معلومی کی چې څوک د الله عبادت کوي د تببی ګمان رزق ملاويږي دا قانون دی ستا ګمان کې بد نه وي او الله تعالی رزق درکوي دی عبادت کې ناشنا برکت کله ما دخل هر کله بچرا داخل شو کله هم چرانه نو تعالی ها پدی مریم باندې زکریا زکریا علیہ السلام المحراب عبادت خانه تا محراب وزید حرب تا محراب نه مراد در جمعتون محراب نه دی ګور دا جمعتون محرابونه چی دی دا خدا عبدالملک ابن مروان د زمانی نه جوړ شوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه زمانه کې جمعتون کې محرابونه نو ساده مسجد دی وجنه شیخ البانی رحمه الله هغه کتاب لیکلی د بدعات پرد کې هغه کې ویلی دی چې دا محرابونه جوړول د بدعت دی موږ سره دسی وایو کسو کې په دین کې ضروری ګڼي به بدعت دی او کاسې دی نه خې د پاره جوړي چې خلکو ته قبلي پته پاسانې لګي به جایز ده خودی که بدانا اخری و پیخی دیره نکه او لازم بینه گرنه زکر چه قرآن و دیس که پنشتا گنده میرا بونه جوڑه رو خود اللہ دلیمی زمانه که نو سیرم ده دیر پار یو نخوا پا آغا زمانه که بدا قافلی تیره دی و بدا الاره که جمعتو نو منظر تیم باش چه تا پتن لگی چه قبله کم طرف تا نخی پا توری وڑا گونده نخوا دی قبله طرف تا بجوڑه کن چه خلکو تا دا قبله پا معلوم اولو که سانی دیر پار دلتا محراب نا مراد عبادت خانه ده زیاده حرب زیاده جنگ چې شیطان سره کې جنگ کیږي دا عبادت ته شیطان سره جنگ دی ځکه ته می حراب وو کله بچرا داخل شو پدی مریم باندې زکریا علیہ السلام عبادت خانه ته وجد عندها وبه مند د دی مریم په خوا کې رزق نه رزق ناشنا رزق نه کېره د تنکیر د پاره دا تنکیر د دې د پاره چې ناشنا رزق عجیب نیوی بوي او به موسم بوي قال زكريا عليه السلام ويلي يا مريم يا مريم ان لك هذا دكم زين تعالى دامه وراغا دكم زين قالت ابي وتويلي هو من عند الله ذا الله طرف ندي الله اكبر ده سزائري سبب نيشتري ده الله طرف ليت كرامت وي بعض خلق اغا زمن مبارك ده دروغ دي كرامت نماني كرامت چنه ماني به قران ده ايتن نماني قران كه الله كرامتون ذكر كړي د مریم علیه السلام کرامت ذکر دے دا اصحاب کاف کرامت ذکر دے د چ نور زی په زی د مؤمنانو حالات ذکر کړي کرامت حق دے خو مونږ وای ډرامې مکوای چې ارشی ته کرامت یو دروغ قصې کې چې بلانی جه کې بابا قبرو ټیکټر والا روانو ټیکټر غاخونه ولا مات کړو اله کوم ټیکټر سګونا کړو چې ټیکټر غاخونه ماتو د دې سړی غاخونه ولې نه ماتو دا چا چې ټیکټر چلاو چې ټیکټر غاخونه ماتو ټیکټر غاخونه ولا مات یو سړی چې سټاپلر په ټوپک ولي ته په ټوپک رپورٹ کې کومه دي سړی رپورٹ کې ته تاسو چې ټوپک سټاپلر وځي په ټوپک رپورٹ کو ته په سړی رپورٹ کې کار نه ټیکټر ولي مات ای ټیکټر چې چا چلو هغه نه غاخونه مات کی کړ ته دروغ پیسې وکړ هغه کله بابا دې شي بس دغه له خلکو ته تاورونه ورسې دا څه کمال دی چې ټیکټر غاخونه مات دا کمال نه یو ته دغه بدی وې چډیر دغه دې چا سره آیت می آیت نه کوي سخت دی د الله ولیا خو چاته ضرر نه ورکوي دا کرامت نه په دیوال وی کېناسته بابا دیوال روان انګریز د لجاز په وا کړی دی ثابت اوس په نشپک سو کسان هم پکې ناشتي او پینځه ګڼټې او لس لس ګڼټې په وا روان ار ناشنا کار ته کرامت مو آیا چې ار ناشنا کار به کرامت دی وجنه امام شافعي رحمت الله علیه فرمای کله به یو سړی د الله دشمنی فاسق فاجر وي زندق وای او هغه وی جادوګر کرتب کرتب والا وای شوب د باز وای تا ته وای ماته ګوره زده سی کوم پاوالو ز ماته ګوره تا ته وای ماته ګوره بغیر د کشته نه پدې سین پورې وزه وای دا چې تا ته وای چې ماته ګوره کنه دا د دلیل له چې دا سړی د الله ولی نه دی بلکې زندق دی وای ځکه د الله ولیا چې کرامت دا وی په اختیار کې نه ای او چې کله کرامت دا وینې سینا شنا کار صادری غو چاته نه و چې ماته ګوره ماته ګوره وځه د سکو دا خو ستا اختیار کړي ته ماته موسی علی السلام هم سانه ورغی
تر هغه پوری چې الله وته ندی ویلی امسان غرزی چې الله وته لی وبرزوا والقي عصاك وان القي عصاك الله ما وته چې وبرزوا امسان نبی وبرزوا هغه دا جرأت نشو کولای چې زه به وبرزم نه دینه وخت خامار جو شټول ماران به وکړ الله ما وته لی وبرزوا نو زما حکم ته په انتظار تر هغه پوری چې موسی علیہ السلام ته الله نو ویل چې دریا بو اپا امسابان الله ری بدر کې په خپل خو خینه دی والله نو معجزه ده د نبی په اختیار کې نه دی د قدرت د الله ای دا په ذریعہ باندې الله ظاهری دي د پارش پته ولګی د الله پیغمبر دی نو اولیاء هم د کرامتونه صادری دي ټیک ده صحابه کرام په زمانه کې ډیرو صحابو کرامتونه الله ښکارا کړو عمران بن حسین رضی الله عنه د کرامت الله ښکارا کړ چې ملائکه مو سم صافحه کوله بیا هغه باندې د بواسیر بیماری را هغه د لاس هغه داغ ولګو د علاج لپاره نبی ابو سراغه مصافحه نه کړې بیا خفه وو بعضی صحابو ته په دې امساګانو کې بیټری نه جوړې شوې په هغه کې رڼاګانې په تور تیارې کې شپې روانو امسای رڼا وته کړې لارې وته رڼا کړې کرامتونه خوشته نیکانو سره کله کې خو کرامت چې دی وې دا به ولي د دې حل نه وای چاته او بل کرامت د ولي اختیار کړي او کرامت به ولي د سی پټ ساتي لکه زنانه چې خپل حیض او بیماری پټه ساتي الکرامت حیض الرجال او بل درجه کرامت ته یې خوشاله ایګه د کرامت نه استقامت او چته درجه ده چې کرامت الله درنه کوي ته مؤمن وي او د کرامت په ځای د دین استقامت درک د کرامت نه استقامت څه دي او چته درجه ده الله ردی صفات کړي دي دیو جن علما وي الاستقامت خير من الف کرام یو استقامت چې الله په دین مضبوطی درک دا د زرو کرامتونو نه غوړه زرو کرامتونو دا اوچته خبره چله رب العالمین تعالی په دین استقامت درکړې نو ټیک ده کرامت وی یو د عادت نه خلاف او عجیب کاروش د الله د اولیاء او دوستانو سره دا کیږي خو د سیمه کو چې ار ناشنا کار ته کرامت وي دا کوم ډرامې چې دا پیران میران کيو د جبه د لاندې یو کیمیکل دی هغه کی دی نو چې الله سره ولې کرانټ دلته درته دا کیمیکل نه دی او هغه یو خو چې کوم دی په ویډیو کې کوم کته ځان سره دا شاته کوم تار را تیر کړو څو طریقې جوړ کړې د بجلی ته هغه ډرامې به فاشو دا جادوی اکثر کرتبونه دي ټول دا شوب د بازین دي بازي کې میکل دي په بدن راکای نور ته بناستي ځان ته ویلا اورم لګولې وړې او بدن باندې د ګرمایش اثر نه دي کې میکل دي دې ته کرامت تاسو کرامت لغړی جامع د ځان نو خکري ورته ناستي ودا کرامت ته وګوره د ګرمي وینه کې او کرامت او ذلت کې اختر غریب چې هغه حیام ته وتلې والعیاذ بالله ار ناشنا کار ته کرامت مو دجال به باز ناشنا کارونه کوي دا کرامت دی سر باران به ورې چې به رزق بندې چاته به ورکی او څوک به مړ کی به را ژوندې جنت به وسره خپل لغه به ګرځي ناشنا ناشنا کرتبونه به کوي لګي دا کرامت نه هغه دا الله عظیم دشمن دی باز ناشنا کارونه وکړي کله کله د سې چې غلط خلکې ګډ وټ خلکې زمون معاشره کې د علم کمیره قران او حدیث ته په صحیح نظر باندې ګوري نه نو بس چې څوک ناشنا کار کوي د کرامت والا دی غلط نسبتونه وتا کوي کرامت الله ورکه یو لیا ولا نیکان او خسته او خلق ور لکه ته مریم ته ناشنا رزق ملاوي خبيب رضی الله عنه سره دا کار شو خبيب رضی الله عنه هغه صحابي چې مشرکانو گرفتار کړو په مکه کې او به وجلو انتظار کو چې حرمت مشتي تیری شي د حرم نه باري ويست بیاغه ونه پرې ځوړم ته شهید هغه دا مشرک په کور کې وي گرفتار په کومه کوټه کې چې تړلې او شاته نه بار نه بس تاله والے وای چې هغه زنانه وي دا کور څه پر ښکارا شوم په تعجب کو د ته مانګور پراته میوي په پرتی ودا بده خوړل ځکه چې مونږ کار نه شو کړات لن نه مونږ دغه سيزور کوونه او د دې داري ز خوړل ته کرامت دي الله رب العالمین نه کان اولیاء ولا ورکی خپل بندگان او ته ندی ول دا الله رب طرف نه دي ان الله یقینا الله يرزق من يشاء رزق ورکی چاته چې واړي بغیر حساب بي حساب هنالک دعا زکریا رب دي زه نو سواقید زکریا علیہ السلام ګور عبد الله پیغمبر دی الله ته محتاج دی هنالک د دی وجنا دعا زکریا دعا وختلا زکریا علیہ السلام رب او د خپل ربنا د دی وجنا هنالک بازوی دلته غلطه معنا کوي اگر زیوی په خټه باندې اور لګي
بعض سړی خپل غلط عقیده چې ثابتای کنه ارزه سلوې ده د ترشي معنی وي هنالک پدې دربار د مریم کې دعا وکړه زکریا علی السلام خپل ربنا وي دربارونو کې دعاګانې غواړې ډېر قبليږي وکړه چې دعا غواړي د ولی دربار نه لاړ شي ولی وګوره د مریم په دربار کې زکریا علی السلام دعا نه ده وکړه مریم ولیه وا او زکریا علی السلام زوی نه کېده د دې په دربار کې دعا وکړه چې یا الله مال بچی راته موږ یې جيبه خبره وکړه چې ته د ولی د کرامت ثابتول لپاره د پیغمبر عزت وکړیا ځکه چې زکریا علی السلام پیغمبر دی نو پیغمبر دی ولی ته محتاج او بیا دی هغه ولیه زنانه ته محتاج چې دا غي تربیته هم د پیغمبر یې کوي هغه په خپل تربیته کې ته محتاج ده او په دې دعا کې دی ورته به دې محتاج او یو بل خبره ده چې ته یې هنالک معنا ده د قضیه کې په دې دربار د مریم کې نو دې وخت کې یو تیر شو چې دا د زکریا علی السلام کورو دا دربار د چا دی د مریم دربار دی دا غریب غزان د مل معنا ده صرف تربیته دلته کې کور خود زکریا علی السلام ده وای اور لراغه د کور میرمن شو هغه پښتانه عجیبه ده هغه راغلی ته خالی تربیت لراغلی ده تربیت یې دیکھ نو دا خو دربار د مریم نه دی او نه د هغې کور دی دا خو د زکریا علیه السلام خپل کور دی نو هنالک معنا دا ده د دې وجې نه چې زکریا علیه السلام وکتل چې دې مریم ته الله بې موسمه میوې ورکوي نو دغه الله ماله بې موسمه زوی راکولی شي چې زه بوډا یم ښځه مې شنډه ده وروسته به صورت مریم کې راځي او الله رب العالمین به ماله بیا هم څه کوي زوی به راکوي او وروسته د 40 نمبر کې دا خبره راځي چې الله زه بوډا شوم زما بي بي شنډه الله ته بس زه به الله درکم چې مریم نبی موسی مې ور کوم طالب هم زوی درک اگر چې ته بوډا شوې او ښځه دې شنډه نو ردی وجنه دعا وکړه زکریا علی السلام د خپل ربنا قال ویل ربي زما رب هب لي ما ترو بخ من لدن قد خپل طرفنا ذريه طيبه بچي پاک الله پاک بچي راک دي کې فائدہ دار چې وازي بچي مو وړي الله زوی را راک او يا الله بچي را راک نه دا ټکه وسه يا الله دیندار پاک تقوا دار د شي وسره وای چې د الله رب العالمین د دین تابعدار خو کان تقوا پکې انك يقين انت يا الله سميع الدعاء اوریدون کې قبل اون کې د دعای ګور پیغمبران هم زامن د چانه غواړي د الله نه تم زامن د الله نه غواړي بچي جنډي له ګټي مو ورکاو او قبر او دربارونه باندې مگر فنادته الملائکه وهو قائم يصلي في المحراب دک استجابت د دعا د زکریا علیه السلام دی ولاړو په دقه عبادت خانه کې مونږ کوو او ملائکه لراغه او زیره ولراوله فنادته الملائكه نو आवाज کوده ته ملائکو ملائکو ته आवाज کوده ندا یې ته به ذکر کړی نه دا تفسیر د دې ندا او به رسو سوره مریم کې راځي ال ته به سوره مریم کې آیت نمبر دی 7 ال ته الله رب العالمین دا خبره ذکر کړی و هم نمبر کې ته الله فرمایي یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیا لم نجعل له من قبل سمیا دی ملائکه لدا خبر راوړه اے زکریا مونتا ته زیر در کو په یو لک باندې نوم دا به یحیای مون نه دی ګرځولې دلر کم هم نامې دد هم نامې سوت نشته دا نو د دین مخکې چرته په دنیا کې دی چانو یحیا اول داله اول معشوم چې یحیا نوم دی به یحیا علی السلام ندلتم الله فرمای اواز ورته وکړه ملائکه هو قائم او حال د دې چې دا زکریا علی السلام ولاړو یصلی منځ کو فی المحراب په دې خپل عبادت خانه کې ان الله یقینا الله چې دی یبشرک تعالی زیر در کوي بی یحیا په یحیا باندې علیه السلام مصدقا تصدیق کوم کې به کلمت من الله په کلمې له طرف د الله نه وسيدنا وسردار وي وحسورنا پاک باز وي ونبينا نبي وي من الصالحين ده كامل نه قانون وي پر زير اور اور پینځه انبيای دي چې د دې نمونه مفسرین الله یې خي یو پکې اسحاق عليه السلام دي ځکه چې مخکې نه ابراهيم عليه السلام ته الله ویل ستا بزوي کې نوم دا به اسحاق نوم الله کې اخر بل يعقوب عليه السلام دي دام ابراهيم عليه السلام ته الله ویل ومن وراء اسحاق يعقوب
استاد دی زوی د اسحاق به یو زوی کیږي چې دا غنوم به یاقوبی استاد نو سینو به یاقوبی و هغه نو ملایخ بل هغه نه یحیی علی السلام دلته ذکر دی الله وی دا نو ولا مخکنه ما کې خوصره مریم کې مرای او بل دی عیسی علی السلام چې دا غم الله رب العالمین نو می خیر مسیح او عیسی دا به رسول تاسو راشي انشاء او بل دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا الله د نبی صلی الله علیه وسلم نوم احمد په مخکنو کتابونو کې راغلی احمد د صفت ذکر اوس چې کوم دی دا موجوده انجیل په هغه کې وته وی فرقلیت فرقلیت په عربی کې معنی دا احمد